تاسو هرگز خپل ماشومانو ته د خوږ ملوچ مه ورکوئ کوم ته چې کاټن کینډي ویلی شي ځکه چې د دې نه کینسر جوړیږي او د دې نه کینسر داسې جوړیږي چې په دې کې دننه کم رنګ استعمالیږي چې دا رنګ د کارخانو والا کپړو دپاره استعمالوي او د نوکونو چې کم پالش وي د هغې دپاره استعمالوي او د ویښتو چې کم رنګ وي د هغو دپاره استعمالوي او په دې رنګ کې روډاماین بي سبسټان ورته ویلی شي هغه پکې موجوده وي یعنې موږ په پښتو کې ورته یو کیمیکل ووایو او کله چې انسان ته دا کیمیکل راځي نو د دې نه کینسر جوړیږي او داسې ترې نه کینسر جوړیږي چې کله انسان سیل ته دا لاړ شي یعنې د انسان وجود ته دا لاړ شي او انسان چې د کم سیز په ذریعه باندې جوړیږي کوم ته چې موږ ډي ان اے ویلی شو نو په هغې کې دننه کینسر جوړوي او د دې سره د ماشوم چې کم برین یعنې مازغه دی هغه هم خرابوي چې بیا ماشوم ته ذهني بیمارۍ ډېرې زیاتې لګیږي او د دې سره سره انسان ته د شوګر لګېدو خطر هم شته ځکه چې په دې کې د چونې مقدار ډېر زیات دی او د دې پته داسې ولګېده چې دا 25 دانې په لیبارټرۍ کې د دې ټیسټ وکړو او 15 دانې پکې داسې راوتې چې په هغې کې دننه کم روډاماین بي سبسټان ورته ویلی شي یعنې دا کیمیکل چې ورته ویلی شي نو دا پکې راووتو او د دې څیز نه انسان ته کینسر جوړیږي د خپلو ماشومانو د صحت خیال تاسو په خپله وساتئ او دغه شان د اویرنس او د پوهې دپاره زموږ سره اوسئ او کچری دا ویډیو انفارمیټیو وي نو د خپل فرند سره یې خامخا شیر کړئ. شکریہ. الله حافظ.